مهترلام ښار کې د څه باندې 15 میلیون افغانیو په ارزښت 2.5 کیلومتر پلې لارې په اساسي او عصري ډول ورغول شوې. د یادو پلو لارو پرانیسته د لغمان ولی ښاغلي محمد اسب ننګ، مهترلام ښاروال، اصنافو، یو شمېر قومي مشرانو او د ښاروالۍ مشورتي شورا غړو پښتون کې ترسره شوه. د مهترلام ښاروال نظیف الله الکوزي د معلوماتو له مخې چې د شهید عبدالله جان واحدي له څلور لارې څخه د سلطان غازي بابا ښارګوټي دخولي دروازې پورې 2400 متر په اوږدوالي په اساسي ډول پیاده رو جوړ کړ. د علیشان په سړک باندې د شهید عبدالله جان درې لارې څخه تر حاجي صاحب مقیم تر کوره د سړک دواړو غاړو ته د پلې لارو د پروژې چې ګټې اخیستنې ته سپارل کېږي شاهدان یو. دغه پروژه چې 2400 متره طول لري او د مهندس ساختماني شرکت لخوا د شپږو میاشتو په موده کې جوړه شوله، د 15.2 میلیون یعنی 2.5 لک افغانیو په ارزښت باندې تمامه سره او د لګښت نه. نوموړی وایي په دغه پلې لارې 15.2 میلیون افغانۍ لګښت راغلی چې د شپږو میاشتو په موده کې د 3 متره عرض په درلودلو سره د مهترلام ښاروالۍ په بودیجه ورغول شول. په ورته مهال د لغمان والي وایي خوښ ده چې د ښار پاکوالي او عصري کېدو خوا روان دی. هغه د مهترلام ښاروال ته دنده وسپارله چې د ښار پاکوالي، تنظیم او پراخوالي ته د ځانګړې پاملرنه ولري.